संगीता ستر नाउन په باره کې علم شته چې ناون نوم ته ویل کېږي. ما په پریویس ویډیو کې هم په دې خبرې کړې وې. اوس د کو چې یو څیز تا سره و او هغه نشته دی، اوس دا به په انګلیش کې څنګه وي؟ مطلب نوم تاله درځي په انګلیش کې چې لکه موبایل شو، مارکر شو، لیپټاپ شو، بلاوز شو، فلیک شو، چیر شو، دا ټول نومونه دي. اوس که دا څیز تا سره وي نو پرون ما ویلو چې آی هاف، او که دا څیز تا سره و اوس نشته دی نو بیا به څه استعمالو. نو کله هم چې ته د یو څیز چې د هغې ته مالک یې، ته یې آنر یې او ته خبره کې د هغې حوالې سره چې تا سره اوس نشته مخکې و، نو بیا موږ استعمالو آی هیډ. لایک فور ایگزامپل ما سره مخکې آیفون او اوس نشته دی، نو زه به انګلیش کې وایم، یو کس راشي لکه هغه آیفون لږ راکړه، زه وایم چې نو آی هیډ آیفون. Nowadays I don't have. نو مطلب I had iPhone مراد دا دی چې مخکې را سره و اوس را سره نشته دی. بل دې کې پلس پوینټس دي د شي سره. فور ایگزامپل ته یو جینۍ خبره کې او هغې سره یو څیز و اوس سره نشته. لایک فور ایگزامپل زم شي هیډ بکس، هغې سره کتابونه وو، نو شي هیډ، هی هیډ، I had, we had, same you had دی، خو د head د معنی تاسو کلیر کې چې head معنی دا ده چې دا څیز تاسو سره اوس نشته دی. فور ایگزامپل yesterday when I got off so I had a good day. پرون چې زه څنګه راپاڅېدم ډېره ښه ورځ مې وه. so I had زه ځکه استعمالوم ځکه چې دا کار already شوی، دا ورځ تېره شوې ده، دا ورځ زما وه، نو had استعمال شو دلته. دغه شان که تاسو د یو څیز خبره کوئ چې یو څیز و، نو there is پرون موږ ویلو ځان ته رایاد کې چې یو څیز دی، خو که تاسو وایئ چې یو څیز و نو there was چې یو وي، او که ډېرې نو there were. فور ایگزامپل زموږ په کور کې 2 کمرې وې، نو there were 2 rooms in my home. او که زما په کور کې یوه کمره وه نو there was 1 room in my home. ډیفینډ کوي چې کمرې څو دي، یا ډیفینډ کوي چې څیزونه څومره دي. کو یو نو واس او کو ډېرو نو ور. آی هوپ چې تاسو به ویډیو خوښه شوي. and don't forget to subscribe the channel, share with your friends, ټول انوایټ کې چې څه ناڅه دلته زده کړي. thank you.